سلامونه ملګرو، ښه راغلاست د C++ ویډیوز ته. په دې ویډیو کې به ملګرو موږ په یو مهم ټاپک باندې خبرې کوو چې هغه موږ سره اکسس موډیفایرز دي. سمه ده؟ نو راځو ډایرکټ سلایډز ته. زه غواړم یو تیوري نظریه درکړم یا هم یو ایډیا چې اکسس کنټرول موډیفایرز یا هم اکسس سپیسیفایرز دي ته وایي. دا څه شی دي؟ صحیح ده؟ دا چې دا ملګرو یو important features of object oriented programming. صحیح ده؟ یو مهم فیچر یې هم خصوصیت د object oriented چې دا هغه وخت پروګرامر هغه وخت یوزر ځان ته جوړوي هر کله چې وغواړي د خپل کوډ د خپل سافټویر یا هم اپلیکیشن د نه غواړي چې یا هم د هکرانو لخوا هیک سي یا هم کوم بل ډول کریک سي یا هم د نه غواړي چې دغه خپل کوډ یا هم پروګرام یو بل پروګرامر یو بل ریډر هغه دنه ولولي یا هم دنه وګوري. نو هغه وخت کې موږ دا څه استعمالو؟ دا موږ اکسس موډیفایر استعمالو چې دا په C++ کې ټوټلی په درې ډوله دي چې هغه اول موږ سره پرایویټ ده. صحیح ده؟ پرایویټ شخصي، له نوم نه معلومیږي یعنی هر هغه شی چې زموږ شخصي نه غواړو چې څوک رانه وویني هغه موږ په پرایویټ کې اچو. بل د پابلیک ده چې دا عام ده، دا هر کلاس هر شی اکسس کولی شي. او بل د پروټیکټډ. زه غواړم په دې باندې پراکټیکل وغږیږم ملګرو. تیوري که زه تاسو ته څومره خبرې وکړم نو دا دومره خاص افیکټ نه کوي. سمه ده ملګرو؟ او ستاسو ذهن هم پې صحیح نه خلاصېږي. نو زه راځم ډایرکټ ډیف ته او په دې باندې پراکټیکل خبره کوم. زه یو کلاس جوړوم ملګرو د A په نوم، او په دې کې زه یو پرایویټ پورشن اخلم یا هم د اکسس موډیفایرز اخلم. پرایویټ، صحیح ده؟ پرایویټ مې واخیست. دې کې زه یو ویریبل اخلم int salary یا هم ډیټا ممبرز او دې ته اچوم دغونه. صحیح ده؟ ویلیو. هغې نه بعد زه یو بل پرایویټ پورشن اخلم، پرایویټ پورشن بیا ځلې اخلم او دې کې سمپل لیکم یو void یو فنکشن د چی په نوم؟ دا د شو په نوم. صحیح ده؟ دا ما سره شو فنکشن ده. هغې نه بعد زه راځم په دې شو فنکشن کې لیکم چې سی اوټ کړم د سمپل او دې کې دې ولیکي چې I'm show from what؟ I'm show from a class. صحیح ده؟ زه د A class نه څنګه یم؟ شو فنکشن یم. هغې نه بعد انډل یو ما فنکشن ممبر فنکشن ما واخیسته، یو میا چه شی واخیسته؟ ویریبل یا هم ډیټا ممبرز می واخیست. دا مې هم پرایویټ اخیسته، دا مې هم پرایویټ. خو که اوس زه راځم دا زه یو بل کلاس کې یا هم په مین فنکشن کې زه دا اکسس کوم، آیا دا اکسس کېږي؟ نه، ځکه دا موږ سره پرایویټ دی. که زه راسم ګورئ ښه د A object جوړ کړم او زه ورته وایم چې obj ډاټ، زه ورته ډاټ ولیکم، نه ماته سالري راځي او نه ماته دا شو فنکشن راځي. ګورئ ښه که زه شو فنکشن کال هم کم نو دا ماته ایرر راکړي. ایرر د څه شي ده؟ ګورئ دلته څه شي وایي؟ void a show is private within. صحیح ده؟ نو دا فنکشن څنګه ده؟ دا دلته څه ده؟ دا ما سره پرایویټ ده. دا بغیر له دې کلاس نه په بل ځای کې هېڅ کله نه اکسس کېږي، هېڅ کله. صحیح ده ملګرو؟ خو که چېرته زه دا پابلیک کړم، تاسې وګورئ پابلیک کړم او زه بیا تیار مې کال کړې ده او زه دا رن کړم، تاسې وګورئ دا به اټومیټیکلی ماته وایي چې I'm show from a class. صحیح ده که نه ملګرو؟ نو دا چې د ملګرو دا موږ پرایویټ نه، دا مطلب چې دا هېڅ کله زه نسم اکسس کولی. که چېرته زه همداسې راسم، که چېرته زه د int salary اوس اکسس کوم، ګورئ obj ډاټ salary چې کله salary ورکوم دا salary نه اکسس کېږي، چون زه یې لیکم بیا هم نه اکسس کېږي، دا به ماته ایرر راکوي. ګوره دا ایرر ځکه دا پرایویټ ده ما سره او دا بغیر له همدې کلاس نه بل کلاس یې نسي اکسس کولی. ګوره زه همدې کلاس کې اکسس کوم، تاسې وګورئ زه ورته وایم چې I am show from a class او هغې نه بعد د سالري ویلیو ماته شو کړي. تاسې ګورئ سالري ویلیو به ماته شو کړي چې څه شی؟ 10,000. صحیح ده ملګرو؟ نو دا چې ده ملګرو دا موږ سره پرایویټ ده چې پرایویټ بغیر له همدې کلاس نه په هېڅ صورت بل کلاس یا هم بل فنکشن څنګه سي نسي اکسس کولی. بل د موږ سره ملګرو هغه موږ سره پابلیک پورشن ده. اوس دغه مثلا زه دغه ملګرو پرایویټ دا ما پرایویټ که صحیح ده او زه دا کال کوم، دا که زه اوس دا کال کوم دا به ماته څه کوي؟ دا به ماته ایرر راکوي. ایرر د څه شي ده؟ وایي دا څه ده؟ وایي دا څه د پرایویټ ده، یعنې ماته دلته تیار لیکي چې شو فنکشن د پرایویټ ده. څخه زه ورته وایم دا به کوم څه اکسس کوم؟ د هغې لپاره تاسې بل یو دلته پابلیک پورشن اخلئ او په پابلیک پورشن کې یو بل فنکشن اخلئ د void څه شی؟ شو څه شی؟ شو 2. زه ورته وایم دا ما سره شو 2 ده، یا به زه داسې ولیکم
show2 صحیح ده دا ما سره دوم فنکشن ده او زه به ډایرکټ دغه شو1 اوس دا شو به په همدې کې کال کړم. تاسې ګورئ ما کوم ډول یو تخنیک وچلو. ما یو بل فنکشن جوړ کړ د void show2 په نوم او هغه مې پبلیک کړه او دغه فنکشن مې راواخیسته ډایرکټ مې په همدې کې واچوله ځکه دا خو پرایویټ ده او دا د دې کلاس اکسس کولی شي بل کلاس یې نشي اکسس کولی. ګورئ ځکه دلته راسم چې obj ډاټ ګورئ خالص ما ته show2 راځي. ګورئ show2 راځي نه دا شو راځي او نه دا سالري راځي ډایرکټ show2 راځي. تاسو ګورئ زه دا که دې ځینه رن کړم څومره ښکلی ملګرو I am from a class I am show from a class صحیح ده زه شو فنکشن یم دغه فنکشن یم from a class. نو دا مې په کوم ډول اکسس کړه پرایویټ ډیټا مې په کوم ډول اکسس کړه په همغه کلاس کې چې دلته مې یو پبلیک پورشن واخیست په هغې کې مې دا فنکشن جوړ کړ او هملته مې کال کړ ځکه پرایویټ په همغه کلاس کې کال کېږي بغیر له هغه کلاس نه هېڅ ځای کې نور هم نه کال کېږي. صحیح ده ملګرو دا دی موږ سره پرایویټ پورشن. بل موږ سره د پبلیک پورشن. پبلیک پورشن هغه پورشن ته ویل کېږي چې هغه په هر ځای کې اکسس کېږي. لکه دلته ما اوس پبلیک کې اخیستی دا اوس دا فنکشن په هر ځای کې کال کېږي ځکه یو بل کلاس هم جوړ کړم. تاسې ګورئ کلاس بي زه جوړوم او دلته ورته ډایرکټ د څه شي د A یو آبجیکټ جوړوم زه ورته یم د A obj او زه ورته یم چې obj ډاټ. تاسې ګورئ show2 یې ما ته ډایرکټ کال کړه ځکه show2 ما سره پبلیک ده او پبلیک په هر ځای کې کال کېږي په بل کلاس کې کال کېږي په بل فنکشن کې کال کېږي. تاسې ګورئ په هر ځای کې کال کېږي. که زه اوس راسم د A آبجیکټ زه نه غواړم زه د B کلاس آبجیکټ غواړم. صحیح ده که نه ملګرو B obj او زه ورته یم چې obj ډاټ چې کله زه په ډاټ کلیک کړم نو چې کله زه په ډاټ کلیک کړم زه به دا ملګرو داسې چالو کړم چې زه به دا void په یو فنکشن کې واخلم که نه زه به ورته وایم دا فنکشن ما سره د calling په نوم دا ما سره د څه په نوم ده calling په نوم او زه به دا دې نه ډایرکټ کنټرول x کړم دې نه مې کنټرول x کړم او دلته به پکې څنګه کړم ور پیسټ کړم. اوس به راځم obj ډاټ calling به کال کوم که بیا هم زه calling کال کومه خو دا نه کال کېږي ځکه چې دا خو ما سره پرایویټ ده او بل خبره ملګرو هر کله چې تاسې اکسس موډیفایرز ونه لیکئ هغې نه دا مطلب چې دا ډیفالټ ده او ډیفالټ مطلب څه پرایویټ. اوس به دلته ورته ولیکو چې نه دا ما سره پبلیک ده. تاسې اوس وګورئ کله زه د بي آبجیکټ جوړ کړم او obj ډاټ calling ورکړم ګورئ ما ته calling دفتن راواخیسته. تاسې وګورئ ملګري څومره ښکلی I am show from a class او سالري هم راته وښوده. نو دا فنکشن له کوم ځای څخه کال سه دا فنکشن ډایرکټ له دې ځای څخه کال سوه. صحیح ده که نه له دې ځای څخه کال سوه او دا له کوم ځای څخه کال سوه دا له دې ځای څخه دې ډیټا راخیستې وه دا ده. نو پبلیک نه دا مطلب چې دا په هر فنکشن کې په هر کلاس کې په هر ځای کې دا کال کېږي. صحیح ده که نه ملګرو اول څو موږ سره پرایویټ چې بغیر له خپل کلاس نه په هیڅ ځای کې نه کال کېږي. موږ سره پبلیک په هر فنکشن کې په هر ځای کې کال کېږي لکه دلته چې ما ډایرکټ مې دا پبلیک راواخیسته. ګورئ زه دلته یو بل پبلیک فنکشن هم اخلم پبلیک او دلته ورته وایم چې void او دا ما سره څنګه ده دا ما سره show3 ده. صحیح ده دا ما سره show3 ده او د چې زه دې ته وایم چې ته خالص سمپل ماته یو سی آوټ راکړه او سی آوټ کې ولیکه چې I am show3 from a class زه show3 یم. صحیح ده فنکشن نمبر 3 ما له A کلاس څخه او ما ته دې زه ورته وایم چې سالري دې هم راپاس کړي سالري به هم ورپاس کړي. تاسې ګورئ ملګرو څومره ښکلی. اوس که زه دلته راسم زه ورته وایم چې obj ډاټ تاسې ګورئ ما ته show3 هم راکوي show2 هم راکوي ځکه show2 او show3 ځکه راکوي چې هم دلته show2 ما سره پبلیک ده او هم ما سره show3 څنګه ده پبلیک ده. دا وګورئ ملګرو زه د دې ځینه کوم I am show from a class and I am show3 from a class. سمه ده ملګرو او د بي آبجیکټ ما دلته جوړ کو بي کالینګ مې دلته کال کړم دا فنکشن طبعا دواړه کال کېږي. سمه ده ملګرو نو دا چې موږ سره ملګرو دا موږ سره اول پرایویټ اکسس موډیفایرز و دوم موږ سره پبلیک اکسس موډیفایرز دي. په دریمه درجه کې چې راځي هغه ملګرو پروټیکټډ ده. پروټیکټډ څه ته وایي مثلا زه راځم ملګرو زه دا غواړم یا به ما سره دې څه فرق نه کوي زه به دلته یو پروټیکټډ واخلم پروټیکټډ اکسس موډیفایرز او دې کې یو فنکشن اخلم د void show او 4 په نوم. صحیح ده show 4 په نوم ما څنګه کړه یو فنکشن واخیسته او دې کې سمپل زه سی آوټ لیکم او سی آوټ کې دې کې لیکم چې ملګرو او په دې سی آوټ کې زه سمپل لیکم
چې this is me I am sure څه شی I am sure for from A class کې ده که نه ملګرو او هغې نه بعد زه ورته وایم چې ما ته د سالري هم راکړي سالري ما ته ډایرکټ راخلي ځکه چې دا مثلا په همدې کلاس کې ده او سالري چې ده پرایویټ ده او همدا کلاس یې اکسس کولی شي بل کلاس یې نشي اکسس کولی ګورې ما یو فنکشن جوړ کړه د جي شو فور په نوم او دا ما پروټیکټډ واخیسته تاسو یو څه ګورئ ملګرو چې آیا دا اول په دې مین فنکشن کې زه کال کوم چې آیا دلته کال کېږي که نه زه ورته وایم ا کلاس او بي جی ځکه دا پروټیکټ خو ما سره په ا کلاس کې پراته ده که نه زه ورته وایم او بي جی ډاټ چې کله زه په ډاټ کلیک کوم ګوره اول ما ته شو 3 راځي بیا ما ته شو 2 راځي آیا شو 4 راځي نه راځي ځکه شو 4 نه راځي شو 4 ځکه نه راځي چې دا پروټیکټډ ده او دا ولې راځي دا ځکه طبعا ما سره پبلیک دی پبلیک هر ځای کې کال کېږي خو پروټیکټډ په هر ځای کې نه کال کېږي ملګرو ګورې دلته کال نه سو صحیح ده که نه ملګرو که زه دلته شو 4 هم واخلم دا به ما ته یو ایرر راکوي ګورې دا که زه واخلم دا ما ته یو ایرر راکوي ګورې ایرر او زه د وینډو کې وګورئ وایي شو 4 is protected شو 4 څه ده ما سره پروټیکټډ ده دا ته بل کلاس کې نسي اکسس کولی که زه راسم دلته هم کال کوم ګورئ او بي جی ډاټ ګورئ شو 3 او شو 2 راځي شو 4 راځي نه خو زه ورته وایم چې نه زه شو 4 غواړم خو که چېرته زه شو 4 دلته کال کوم تاسو ایرر ته وګورئ دا ما ته ایرر راکوي ایرر به څه شی راکوي وایي شو 4 چې ده دا نه کال کېږي ځکه دا پروټیکټډ ده ښه دې حل لاره چې ده پروټیکټډ په یوه شرط کال کېږي ملګرو چې تاسې د هغې انهیریټنس جوړ کړئ دلته ما په سلاید کې شاید دلته لیکلي یعنې انهیریټنس چې دا زموږ را روان ټاپک ده په دې باندې بیا مکمله خبر کوو چې انهیریټنس څه شی ده چپټر 4 کې خو تاسې نن داسې لږ میخانیکي زده کړئ چې دغسې خوښ هم زده کوئ که نه خو لږ میخانیکي در سره زده کړئ سمه ده پروټیکټډ په یوه شرط اکسس کېږي په هغه شرط اکسس کېږي چې تاسې یو کلاس جوړ کړئ او هغه کلاس چایلډ کړئ د ا کلاس یعنی ا کلاس یې پیرنټ کړئ او دا سی کلاس مثلا دلته زه راځم یو کلاس جوړوم د کلاس یې سی په نوم او دا اکسټینډ کوم جاوا کې موږ ورته اکسټینډ وایي خو خیر دلته ورته دا هغه استعمالو کالن دا ماته د ا څه شی کا دا ماته د ا چایلډ کا دې مطلب چې کلاس سی دا چایلډ سو د کلاس ا کلاس کې دا ا کلاس ده صحیح ده اوس دا سی کلاس نه ده ملګرو سی کلاس دا اوس د ا کلاس ټوله ډیټا اکسس کولی شي پرته له څه شي پرته له دې پرایویټ نه نور دا پبلیک او دا پروټیکټډ اکسس کولی شي دا ښه فرق ده ملګرو ښه څه یې وګورئ زه دلته ورته لیکم چې ما ته ډایرکټ یو وایډ یو فنکشن واخله د څه شي په نوم د ډسپلی په نوم او په دې فنکشن کې ما ته سمپل څه شی کال کا زه ورته وایم چې شو ډیش یا هم شو 4 ما ته څنګه کا ډایرکټ کال کا خو دلته یو څه مشکلات دي اول مشکل دا ده چې زه کله د سی آبجیکټ جوړ کړم د سی او بي جی آبجیکټ جوړ کړم او سی کلاس خو د ا کلاس چایلډ ده ا پلار ده او سی زوی ده یعنی پلار سره چې څه یي طبعا زوی ته په میراث پاتې کېږي صحیح ده که نه ملګرو نو اوس دا سی کلاس د ا کلاس آبجیکټ ده او ما پکې دا ډسپلی فنکشن څنګه کړه جوړه کړه او شو 4 مې پکې کال کړه شو 4 آیا پکې کال کېږي تاسې اوس یو سوچ وکړئ ملګرو ځکه کال کېږي چې پروټیکټډ په یوه شرط کال کېږي چې تاسې هغه چایلډ جوړ کړئ د هغه کلاس ګورئ زه دلته راځم زه ورته وایم چې او بي جی ډاټ چې کله زه په ډاټ کلیک کوم ما ته هیڅ هم نه راځي ځکه هیڅ نه راځي چې تاسې باید دلته یو پبلیک پورشن خو باید ولرئ ځکه که ویې نه لرئ هغه پرایویټ ده هغه ډیفالټ او ډیفالټ پرایویټ ده زه به ورته وایم چې سی آبجیکټ ما ته جوړ کړه او زه ورته وایم او بي جی ډاټ ګورئ چې په ډاټ باندې کلیک کوم ما ته باید ډسپلی فنکشن راکړي ګورئ ډسپلی زه کال کوم تاسې ګورئ چې ما ته ډسپلی فنکشن راکړي که نه یې راکړي زه به دا دې ځای نه دا سپیس ایسته کړم ملګرو ګورئ ډسپلی فنکشن که زه دا دې ځای نه رن کړم تاسې وګورئ ملګرو ما ته به ډسپلی فنکشن راکوي که نه یس آی ایم شو 4 فرام ا کلاس شو 4 یې له کوم ځای نه راواخیسته شو 4 چېرته پرته ده شو 4 دلته په ا کلاس کې پرته ده او دا په کوم اکسس موډیفایرز کې په پروټیکټډ کې پرته ده آیا دا د بي کلاس اکسس کړی شوه نه مین فنکشن اکسس کړی شوه نه د سی کلاس اکسس کړی شوه ځکه چې سی کلاس چایلډ ده د ا کلاس ملګرو دغه ځینه ستاسو ایډوانس لیول پروګرامینګ شروع کیږي
نور به دې پسې نه ګرځئ چې اینټ ایکس او اینټ سالري او فنکشن جوړ کړه او فنکشن کال کړه. نه، دلته باید استاد خپل سوچ او فکر وجنګوي چې سی کلاس ولې دا پروټیکټډ کال کا، ځکه سی کلاس د ای کلاس چایلډ سو، ای کلاس پیرنټ سو او سی کلاس چې سو چایلډ سو. نو تاسو خپل سوچ وکړئ ملګرو، ډایرکټ دلته هغه سوه کال سوه. سمه ده ملګرو، خلاصه دا درته ویل غواړم ملګرو چې پرایویټ access modifiers په C++ کې درې ډوله modifiers دي access، چې ورته وایي private، بل ته وایي protected، بل ته وایي public. private هغه ډول access modifiers ده چې دا له خپل له A کلاس نه بغیر په بل کلاس کې په هیڅ شرط نه کال کېږي، په هیڅ شرط. دغه اخري خبر ده. ګوره په خپل کلاس کې ما یو ځل کال کړه، دوه ځلې ما کال کړه او دا دې هم درې ځلې. دا وګورئ، یو ځل، دوه ځل او پاس دې هم درې ځل. صحیح ده که نه؟ ما دلته څنګه کړه کال کړه څه شی دغه سیلري چې پرایویټ ده. نور له دې کلاس نه بغیر نه په بی کلاس کې کال کېږي، نه په مین فنکشن کې، یا هم نه په سی کلاس کې، او نه په چایلډ کلاس کې کال کېږي، په هیڅ صورت نه کال کېږي. صحیح ده، دا د پرایویټ. بل او دا کله موږ استعمالو کله چې د یو شی موږ په خپل کلاس کې کال کوو او بل کلاس ته اجازه نه ورکو چې هغه د هغه اکسس کې، بیا موږ پرایویټ کې اچوو. بل موږ سره پبلک ده. په پبلک خو اسانه ده، پبلک باندې خو پوه شوئ چې هر کلاس یې اکسس کولی سي، چایلډ هم اکسس کولی سي، هر فنکشن هم اکسس کولی سي، هر کلاس هر چیرته اکسس کېږي، ځکه موږ پبلک ده. بل موږ سره پروټیکټډ ده. پروټیکټډ هم په هیڅ ځای کې نه اکسس کېږي، خو په یوه شرط اکسس کېږي چې تاسې د همغه کلاس یو چایلډ کلاس ورته جوړ کړئ او هغې نه بعد هغه تاسې څنګه کوئ، شوفور غوندې اکسس کړئ. صحیح ده که نه ملګرو؟ او تاسو اوس باید دلته د پرایویټ او د پروټیکټډ ترمنځ په فرق هم پوه سئ چې پرایویټ په هیڅ صورت نه اکسس کېږي بغیر له خپل کلاس نه، او پروټیکټډ په هیڅ صورت نه اکسس کېږي بغیر له یو شرط نه چې د هغې تاسې یو چایلډ کلاس جوړ کړئ. لکه دلته چې ما تاسو ته پراکټیکل یو چایلډ کلاس جوړ کړو، سی کلاس مې چې او هغه مې چایلډ کړ د څه شي، د ای کلاس، او هغې کې مې دا څنګه کال کړ. اوس په تاسې باندې په دې باندې سر مه خوږوئ ملګرو چې دا څنګه چایلډ شو، دا څنګه پیرنټ شو. صحیح ده، دا بیا موږ په دې را روانې ویډیو کې په دې باندې مکمله خبر کوو. زموږ ټاپک د انهیریټنس، دا یو ډېر قوي ټاپک ده په او پی کنسپټ کې، میراثت. صحیح ده که نه ملګرو؟ نو دا چې ملګرو موږ په دې ویډیو کې ما په مکمل ډول په اکسس موډیفایرز یا هم اکسس موډیفایرز باندې مکمله خبره وکړه. الله دې وکړي چې یو څه مو له دې ویډیو نه زده کړي وي ملګرو. که بیا هم هر رنګه سوال درته خلق سوی نو ما ته په کامنټ سیکشن کې ویلی شئ، انشاءالله زه یې جوابوم او زه تاسو ته په ویډیو جوړوم. سمه ده ملګرو؟ نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو. که ویډیو مو خوښ سوي وي ویډیو در سره ضرور لایک کړئ او دا ویډیو نور محصلینو او نور ملګرو سره هم شیر کوئ تر څو ټول د دغه ویډیو نه پوره ګټه واخلي. نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو. تر بلې ویډیو په پاک الله سپارم. ښه وخت ملګرو.